السلام عليكم وقتكم بخير نند سوال سوا يو المريض كال د اسد يا زمري د مشتي شپږ وشتمه چې د 2022 د زيرد سکال د اگست مشتي د ولسمه نيټه سره برابر ده خبري چوګي ته په امر اړو په دیش باندې خبري خبرونه کې به د هواد سمي او نړۍ تازه خبرونه راپورونه او نوې مسلې ته وړاندې شي د دې خبري استودیو قربتون زه بریالي فیزي کوم خو په پیل کې راځو د ځینو مهمو خبرونو سر ټکو کندهار شار او ولسوالی کې پر بی ځای ډزو بندیز لګیدلی روسیا وایي بهر کې د افغانستان الوتکې شاید د اوکراینی ځواکونو لاس ته ورسي په کندهار او هلمند کې د 25,000 کروندګرو سره مرستې سوې او پاکستان کې د دوو ټرافیکي پیښو له امله 45 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده اوس هم بشپړ خبرونه په کندهار ښار او ولسوالیو کې پر بې ځایه ډزو یا ټکانو بندیز لګېدلی د کندهار د امنیه قمندانۍ له لورې رسنیو ته په رالېږل سوې خبر پاڼه کې طالب سرتیرو ته امر سوی چې په ښار او ولسوالیو کې دې د بې ځایه ټکانو کولو څخه ډډه وکړي خبر پاڼه کې ویل سوي چې که څوک د ټکانو پر مهال ونیول سو محکمې ته معرفي کیږي او وسله یې ضبطیږي په خبر پاڼه کې له دوکاندارانو هم غوښتل سوي چې د پټاکیو له خرڅلاو څخه دې ډډه وکړي د ملي دفاع وزارت وایي چې د سرپل په بلخاب ولسوالۍ کې د بغاوتګرو مشر مولوي مهدي یې وژلی دی ملي دفاع وزارت په ټویټر خبره کړې پیغام کې ویلي چې مولوي مهدي په بلخاب کې تر ماتې وروسته غرونو ته تښتېدلی و او تازه یې غوښتل چې د هرات له لارې ایران ته واوړي په بیان کې د راغلو معلوماتو له مخې د اسلامي امارات د کشف او استخباراتو سرحدي ځواکونو نوموړي څارلی او له ایران سره پر پوله یې وژلی دی امریکایي سناتور لینسی ګراهام وایي چې پر امریکا او متحدانو یې د داسې تروریستي برید امکانات شته چې ریښه یې په افغانستان کې وي ښاغلي ګراهام په ټویټر کې لیکلی دي چې په افغانستان کې د القاعده روزنیز کمپونه د بیا راژوندي کېدو په حال کې دي په افغانستان کې د القاعده شبکې هلو ځلو ته وروسته تر دې اندېښنې زیاتې سوي دي چې د تېرې جولای میاشتې په وروستیو کې د القاعده شبکې مشر ایمن الزواهری د کابل په شیرپور کې د امریکا د بی پیلوټه الوتکې په برید کې ووژل سو د اسلامي امارت حکومت ویلي دی چې تر اوسه یې داسې شواهد نه دي موندلي چې د القاعده شبکې مشر ایمن الزواهری دی په کابل کې وژل سوی وي روسیا وایي بهر کې د افغانستان الوتکې شاید د اوکراینی ځواکونو لاس ته ورسي د روسیې د بهرنیو چارو وزارت اندېښنه څرګنده کړې چې د افغانستان د مخکنی حکومت سل چورلکې او جنګي الوتکې شاید د اوکراینی ځواکونو لاس ته ورسي د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي زمیر کابلوف په یوه تازه مرکه کې ویلي چې د افغانستان د مخکنی حکومت د سکوت پر مهال د دغه هیواد د هوایي ځواک لسکونه چورلکې او الوتکې تاجکستان او ازبکستان ته بیول سوي دي نوموړي زیاتوي د افغان هوایي ځواک پیلوټانو نږدې 5 الوتکې او چورلکې تاجکستان او دغه راز 40 یا 50 چورلکې او الوتکې ازبکستان ته لېږدولې دي کابلوف دا وضاحت نه دی ورکړی چې ولې دا اندېښنه ورته پیدا سوې او څنګه شونې ده چې د افغانستان جنګي وسایل د اوکراین د پوځ لاسته ورسي امریکا وایي په افغانستان کې د میلیاردونو ډالرو په ارزښت وسلې او تجهیزات پاتې دي د امریکا د دفاع وزارت یا پینټاګان په تازه څرګندونه کې ویلي چې له افغانستان یې د تګ پر مهال په دغه هیواد کې د شاوخوا 1 میلیارد ډالرو په ارزښت وسلې او مهمات پاتې سوي دي سرچینه وایي چې په دې وسلو او مهماتو کې موټرونه ټانکونه او الوتکې هم شامل دي امریکایي چارواکي وایي چې تر 300,000 ډېر یوازې ټوپک او نورې لاسی وسلې له پخوانی حکومت اوسنی حکومت ته پاتې دي د امریکا د دفاع وزارت وایي چې د هوایي ځواک تجهیزات هم په افغانستان کې پاتې دي او په خبره یې د پاتې وسلو او مهماتو لوړه برخه یې د امریکا تخنیکي همکاریو ته اړتیا لري چې اوس دا لړۍ ختمه سوې ده او دا چې تر کومه به کارنده وي معلومات نشته امریکا تر دې وړاندې هم ویلي وه چې د میلیاردونو ډالرو په ارزښت وسلې او مهمات یې په افغانستان کې پاتې سوي دي د سپتمبر پیشی د قربانیانو کورنۍ وایي چې بایدن دی د افغانانو شتمنی آزاد کړي
De dacă pișe de șauhua atia curbanianu coroniu pe eu lichi le Joe Biden uștice, America de da Afganistan dre așiaria 5 miliarde de dolari de curbanianu coroniu te ne zângălicăvi. Zică da de Afganistanu hak de au baie de jertă jertă duită vă spărălții. Pe dacă lichi răgălicii le canunii arhă de Biden preclă, mășcucă au le ahlaki arhă naravadă. Nu la hamdi amale de Biden idare te păcardă ce jertă jertă de Afganistanu ștămânii azadă kri. De iubai afganan tăr amerikai văgulu dier, dacă pisota artialari nu zică e de Biden le idare, de dacă ștămânii de azadă vulu guștenă kri. Da guștenă da si mahal matrah kiri ce taza de Biden idare de afgan ștămânii pare de bahsunu lării dărăvălia ta. De osani ucumat gan mohem mașaran de șuvânziu de pranistel kedu mlatăridi. Pohaniul smășira mit kărzi păhpăla eva taza mărăcă kivilici pe osani ucumat de Afganistan de abadie o părmăhtac picăr păkșie di. Au păhăbări e stără barhă mașaran de injunu de șuvânziu de tălăl kedu le behir sără mukhalifti. Amit kărzi vilici Afganistan le jăglora vătăli au de nevi hukumat măsuliat di ce د ملت د خدمتګارانو په توګه د دې غوښتنو ته درناوی وکړي او دوی ته په ډاډمنه فضا کې د ژوند زمینه برابر کړي. هغه وایي چې تعلیم او کار د ټولو افغانانو حق دی او افغان انجونې باید ښوونځیو ته ولاړ شي. حامد کرزی د یوې پوښتنې په ځواب کې ویلي چې د اوسني حکومت ډېره برخه مشران ښوونځیو ته د انجونو د تګ ملاتړي دي او په دې برخه کې پراخې هڅې روانې دي چې ژر تر ژره د ښوونځیو دروازې د انجونو پر مخ پرانستلسی. استرالیا نن ویل چې د توکیه په اولمپیک کې د افغانستان د بیرغ لیږدون کې کیمیا یوسفی او یو شمیر نور افغان لوبغاړو ته له خپلو کورنیو سره په استرالیا کې پناه ورکړه ده. د استرالیا د اولمپیک کمیټې ویل چې د اولمپیک په ارتباط یې په وروستیو کې 15 افغاني کورنۍ منلې دي. د جون له میاشتې راوروسته تر اوسه 10 افغان لوبغاړي استرالیا ته رسیدلی دي. د تیر جمهوري نظام له سقوط وروسته یو شمیر ورزشکارانو د نړۍ په بیلابیلو هیوادونو کې پناه اخیستې ده. د ملګرو ملتونو د وګړو صندوق وایي چې د افغانستان په لیرې پرتو سیمو کې هره میاشت 24,000 میندې نوي ماشومان زیږوي. د دې ادارې په خبره دغه میندې د زیږون پر مهال د روزل شوو قابلګانو او دایګانو ملاتړ ته اړتیا لري. په ځانګړي ډول په اوسني وخت کې چې په افغانستان کې بشري بحران اوج ته رسېدلی دی. تر دې مخکې هم شکایتونه کېدل چې د افغانستان په لیرې پرتو سیمو کې خلکو ته وړ روغتیایي خدمات نه وړاندې کېږي. په لیرې پرتو سیمو کې د سم روغتیایي خدماتو نه وړاندې کول او د قابلو نشتون له امله ډېری وخت د مور او ماشوم مړینه رامنځته کېږي. اوس هم راځو اقتصادي خبرونو ته. ملګري ملتونه وایي چې په هلمند او کندهار ولایتونو کې 25,000 کروندګرو د معیشت په برخه کې مرستې ترلاسه کړي دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو څانګې پرون په یوه خبرپاڼه کې ویلي چې وروسته له هغه چې د کوکنارو پر کښت بندیز ولګېدې د افغانستان په لیرې پرتو سیمو کې د بېوزلۍ او د خوړو د نه خوندیتوب په وړاندې بل بدیل وړاندې نسو. ملګری ملتونه وایي د نشه یي توکو او جرمونو په وړاندې د دوی د مبارزې څانګې په هلمند او کندهار کې بزګرو ته دغه ملاتړ برابر کړي. د ملګرو ملتونو په وینا هلمند او کندهار د افغانستان په سطح د تریاکو 2.5% برخه تولیدوي. طالبان د روان لمریز کال په لومړیو کې د کوکنارو پر کښت او د نشه یي موادو پر کاروبار بندیز اعلان کړ. سږ کال به د ننګرهار له زیتونو 1.5 میلیونه افغانۍ عاید ترلاسه سي. د ننګرهار د کانال رئیس مولوي غلام رحمان وایي چې سږ کال د زیتونو 122,000 لیټره تیل پروسس سوي چې له تیلو او اچارو څخه به یې 1.5 میلیونه افغانۍ عواید ترلاسه او د دولت حساب ته به جمع سي. نوموړی وایي چې تیر کال د زیتونو باغونو ته ځانګړې پاملرنه سوي او همدا لامل دی چې سږ کال به یې حاصلات لوړ وي. نوموړی وایي د ننګرهار زیتون د سیمې په کچه د کیفیت له اړخه ځانګړی نوم لري چې هر کال ځینې د پام وړ عواید ترلاسه کیږي. د افغانستان بانک وایي په پام کې لري نن چهارشنبه 12 میلیونه امریکایي ډالر په آزاد بازار کې
د داوطلبۍ په ډول اعلان کړي. دغه بانک پرون په یوه لنډه کې اعلامیه کې دغه خبر ورکړې دي. د افغانستان بانک د بهرنیو اثارو په وړاندې د افغانیو د ثبات لپاره هر اونۍ ډالر لیلاموي. خلک وایي که څه هم د افغانیو ارزښت یو څه ثابت پاتې سوی دی، خو په بازارونو کې د خوراکي او نورو ضروري توکو بیې خورا لوړې سوي دي. نړیوالو خبرونو ته ښه راغلاست. د پاکستان په سند ایالت کې د دوو شاپیکي پیښو له امله 45 کسانو ته مرګ ژوبله واوښتې. پاکستاني رسنیو خبر ورکړی چې پرون ناوخته د پنجاب ایالت د ملتان سکر پر لوی لارې مسافر وړونکي یوه بس د تیلو له ټانکر سره ټکر کړی دی. ځایي مسؤلین رسنیو ته ویلي چې د مسافرینو بس له لاهور څخه کراچۍ ته روان و چې د شاپیکي پیښې ښکار سو. د ملتان مرستیال کمیشنر طاهر اوټو رسنیو ته ویلي چې په دې پیښه کې 40 کسان مړه سوي او 14 ټپیان دي. د یو بل خبر له مخې د سیند ایالت په روهړې سیمه کې په یو بل ټرافیکي پیښه کې 8 کسان مړه او 40 نور ژوبل سوي دي. ځایي مسؤلین ویلي چې د خیبر پښتونخوا له سوات څخه کراچۍ ته روان فلاین کوچ موټر له سړک اوښتي او چپه سوی دي. پوتین وایي امریکا د خپلې ګټې لپاره اوکراین د توپ خولې ته ورکړ. د روسیې ولسمشر ولادیمیر پوتین وایي چې د نړۍ یو قطبي نظم په ختمېدو دی. له همدې ویرې امریکا په اوکراین کې د جګړې اوږدول غواړي. پوتین چې پرون یې د افریقا، آسیا او لاتیني امریکا د امنیتي چارواکو په ګډون امنیتي کنفرانس ته خبرې کولې وویل چې امریکا په نړۍ د خپلې سلطې د ساتلو لپاره جګړې ته ضرورت لري. هغه ټینګار وکړ چې متحده ایالتونو اوکراین د خپلو ګټو لپاره د توپ خولې ته ورکړ او اوس هڅه کوي چې په آسیا، افریقا او لاتیني امریکا کې پر جګړو تیل وپاشي. امریکایي چارواکو د پوتین د دې ادعاو په اړه تر اوسه څه نه دي ویلي. د سوریې په سرحدي سیمو د ترکیې په هوایي بریدونو کې لږ تر لږه 19 تنه وژل سوي دي. بریدونه پر هغه سرحدي پوستو سوي چې د بشر الاسد حکومت یې ملاتړ کوي. د سوریې د بشري حقونو د څار بنسټ چې مرکز یې اروپا کې دی په پیښه کې د اوښتې مرګ ژوبلې پخلی کړی دی، خو دا یې نه دي ویلي چې وژل سوي کوردي وسلوال دي که د سوریې د حکومت پوځیان. په ورته مهال رسنیو راپور ورکول سوی چې د ترکیې په بریدونو کې وژل سوي لږ تر لږه 3 تنه د سوریې پوځیان دي. دغه راز ویل سوي چې په پیښه کې د سوریې 14 نور پوځیان هم ټپیان سوي دي. د ترکیې د دفاع وزارت ویلي چې بریدونه یې د کوردي جنګیالیو له لورې د یوه پوځي د وژل کېدو په غبرګون کې کړي دي. سرچینې زیاته کړې چې د سوریې په خاوره کې 14 ترهګر وژلي دي. او وروستی خبر مو دا دی چې ایران وایي اټومي مذاکرات پایلې ته نږدې سوي دي، خو دوی له امریکا د سترو بیو د پرې کولو غوښتنه کوي. د ایران د بهرنیو چارو وزارت سرچینو ویلي چې د وین مذاکرات د اټومي تړون د بیرته پایلېدو لپاره ګټور دي، خو دوی له امریکا له دې امله د بیې پرې کول غواړي چې کلونه له دغه نړیوال تړونه وتلې وه. ایراني لوری وایي چې امریکا د ترامپ د واکمنۍ له پیله دغه تړون نقص کړي، نو ځکه باید ایران ته تاوان ورکړي. بلخوا اروپایي ټولنه هم وایي چې د امریکا او ایران مذاکرات پایلې ته نږدې سوي، خو یوازې دوی یا درې موارد لا هم تر بحث او مذاکرات لاندې دي. د کندهار ژوندون چې زون رڼو لیدونکو او اورېدونکو د نن ورځې خبرې سټوډیو همدلته پای ته رسیږي، خو په تک تک کې راځو یو ځل بیا د ځینو مهمو خبرونو سرټوک ته. کندهار ښار او ولسوالیو کې پر بې ځایه ډزو بندیز لګېدلی. روسیا وایي بهر کې د افغانستان الوتکې ښایي د اوکراینی ځواکونو لاس ته ورسي. په کندهار او هلمند کې د 25,000 کروندګرو سره مرستې سوي. او پاکستان کې د دوو ټرافیکي پیښو له امله 45 کسانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده.